د مینا ټي وی چینل درنو کتونکو سلام ستړي مشه وخت مو بخیر دادی سات خبرې ټولګي ته موزه مینا افغان هر کله وایم پاکستان وایي د مولانا له سفر څخه خبر نه یو طالبان باید د ټي ټي پی پر ضد ګام پورته کړي د پاکستان د بهرنیو چارو وزارت کابل ته د مولانا فضل الرحمن د سفر په تړاو اسلام آباد کې خبریالانو ته وویل طالبانو سره زموږ ستونزه پر ټي ټي پی ده او دا مهال د دې ډلې په اړه زموږ شرط ډېر روښانه دی او هغه د طالبانو له لورې اقدام کول دي هغه وویل ټي ټي پی سره مذاکرات زموږ په اجنډا کې شامل نه دي د دې ګروپ د کنټرول لپاره باید طالبان محسوس اقدامات ترسره کړي په ورته مهال نوموړي ویلي د طالبانو له لورې د ټي ټي پی د غړو نیول کېدو شمېرې موږ هم له رسنیو اورېدلې دي خو پرې باور نه شو کولی او دا کار د ګمګام اخیستل کچه او اغېزمنتیا نه ښایي که چیرې رښتیا نیول شوي وي نو باید پاکستان ته وسپارل شي هغه د مولانا فضل الرحمن د سفر په اړه ویلي چې دوی ترې خبر نه دي او که دا سفر ترسره هم شي نو دا یو شخصي سفر دی طالبانو تېره اونۍ نوموړي ته کابل ته د سفر بلنه ورکړه تر څو د پاکستان او طالبانو ترمنځ د اړیکو په جوړولو کې له خپل نفوذه استفاده وکړي فلسطین په اړه مشورتي سیاسي کنفرانس امیر خان متقی د ایران په بلنه تهران ته لاړ د طالبانو د بهرنیو چارو سرپرست وزیر امیر خان متقی نن جمعه ایران ته لاړ د طالبانو د بهرنیو چارو وزارت مرستیال ویان حافظ ضیا احمد نن په خپله ټولنیزه شبکه ایکس یا پخوانی ټویټر کې لیکلي چې متقی د یوه هیئت په مشرۍ د فلسطین په باب په یوه مشورتي سیاسي کنفرانس کې د ګډون لپاره ایران ته سفر کړی دی د هغه په وینا دغه سفر د ایران د بهرنیو چارو وزیر په رسمي بلنه شوی دی یاده دی وی چې طالبانو تل اسرائیلو ته د وحشي او اشغالګرو کلمه کارولې پوهنتونونو ته د طالبانو امر وایي له خپلو کتابتونونو غیر حنیفي فقهي کتابونه لرې کړئ د طالبانو حکومت د لوړو زده کړو وزارت په افغانستان کې خصوصي پوهنتونونو ته امر کړی چې له خپلو کتابتونونو څخه د شیعه مذهبو او یو شمېر نورو کتابونو په ګډون غیر حنیفي فقهي کتابونه لرې کړي په هیواد کې خصوصي پوهنتونونو یا د خصوصي پوهنتون کې استاد او د دغه وزارت د ارشاد او دعوت ریاست مسؤول میر ظفر الدین انصاري د جمعې په ورځ ازادي راډیو ته د دې مکتوب په کراوالي تایید کړ چې یوه کاپي ازادي راډیو ته رسیدلې او په ټولنیزو رسنیو کې هم خپره شوې هغه زیاته کړه چې دغه مکتوب شاوخوا درې ورځې مخکې د طالبانو حکومت د لوړو زده کړو وزارت د ارشاد او دعوت ریاست لخوا د خصوصي پوهنتونونو له کتابتونونو څخه د شیعهګانو حزب التحریر سلفي وهابیانو او د جمهوریت دورې اړوند ځینو کتابونو د راټولولو په تړاو صادر شوی دی د نوموړي پټکو ښایي د دې کتابتونونو پر ځای سیرت نبوي او د دې ریاست په مشورې یو شمېر نور کتابونه ځای پر ځای شي او که څوک له دغه حکم څخه سرغړونه وکړي مجازات به شي ویست وایي افغانستان تحصیل کړی نسل ته اړتیا لري د افغانستان لپاره د امریکا متحده ایالاتونو ځانګړي استازي توماس ویست د افغان نجونو او ښځو د تحصیل له منع کېدو د یو کال په پوره کېدو سره وایي افغانستان تحصیل کړي نسل ته اړتیا لري ښاغلي ویست ویلي هغو افغانانو سره چې موږ غږیږو دا په بشپړه توګه درک کوي چې هیواد یې راتلونکي کې ښځینه ډاکټرانو سوداګرو او د سپورټي چارو روزونکو ته اړتیا لري سو پر خپلو پښو ودرېږي نوموړي په خپلې ایکس پاڼې لیکلي د افغانستان د راتلونکي او یوې باثباته سیمه کې زموږ د خپلو ګټو په خاطر موږ باید د تعلیم ټولو کچو کې د ښځو لاسرسي ته لومړیتوب ورکړو د پاکستان سترې محکمې د حکومتي رازونو دوسیه کې د عمران خان ضمانت منظور کړ د پاکستان سترې محکمې نن د حکومتي رازونو رسوا کولو دوسیه کې د دغه هیواد د پخواني لومړي وزیر او تحریک انصاف ګوند مشر ضمانت منظور کړ د عمران خان وکیل سلمان صفدر وایي لا هم معلومه نه ده چې ښاغلی خان به له زندان آزاد شي که نه ځکه په څو نورو دوسیو کې هم هغه پر بند محکوم شوی دی عمران خان د فساد یوه بله دوسیه کې له مجرم بلل کېدو وروسته تیر اګست کې پر درې کاله بند محکوم شو نوموړی د حکومتي رازونو دوسیه کې مجرم نه دی بلل شوی دا دوسیه هم له هغه پیغام سره تړاو لري چې په واشنگټن کې د پاکستان سفیر اسلام آباد ته لیږلی او خان یې خلکو ته په ډاګیزولو تورن شوی دی خو عمران خان وایي دا پیغام رسنیو خپور کړی دی پر عمران خان سربیره د تحریک انصاف ګوند مرستیال او پخوانی بهرنیو چارو وزیر شاه محمود قریشی هم په دې دوسیه کې تورن بلل شوی او نن یې ضمانت منظور شو الکوزای وایي له پاکستانه د افغان سوداګرو د کانټینرونو یوه برخه خوشې شوې ده د افغانستان او پاکستان د سوداګرۍ ګډه خونه وایي د پاکستان په کراچۍ بندر کې د افغان سوداګرو د بند پاتې کانټینرونو ډېره برخه افغانستان ته د رسیدو په حال کې ده د دې خونې مسؤول خانجان الکوزای وایي چې شاوخوا 3,500 کانټینره بار شوي او اکثر یې افغانستان ته د رسیدو په حال کې دي نوموړی وایي یوازې د 400 کانټینرو چې ممنوعه مواد پکې دي او پاکستان په منفي لیست
لیست کې شامل کړي برخلیک تر اوسه نه دی معلوم. د صنعت او سوداګرۍ وزارت ویان عبدالسلام جواد ویلي په کراچۍ بندر کې د پاتې کانټینرونو شمیر 420 ته رسیږي چې د خوشي کېدو لپاره یې خبرې روانې دي. اسلام آباد د اکتوبر په 3مه له افغانستان سره د ترانزیت په برخه کې په سوداګریز تړون کې بدلونونه راوستل او د افغان سوداګرو پر وارداتي توکو یې 10% تعرفې سربیره یې د 240 قلمه توکو پر لیږ بندیز ولګاوه. د افغانستان بانک وایي څه باندې 1 میلیارد زړې پیسې مو وسوځولې. د افغانستان بانک چارواکو خبر ورکړ چې په مرکز او سویل ختیځ زون کې 1,43,000,000 او 436,000 د افغانیو مندرس نوټونه سوځولې دي. یاد بانک په یوه خبر پاڼه کې لیکلي دي یا ویلي دي چې راټول شوي زاړه بانک نوټونه د یاد بانک د سرپرست په حضور کې سوځول شوي دي. په خبر پاڼه کې ویل شوي چې په دې مندرس نوټونو کې د افغانۍ ټولې بڼې شاملې وي او له راټولو او کره شمیرنې وروسته سوځول شوي دي. د یادولو وړ ده چې تر دې وړاندې د افغانستان بانک په بلخ ولایت کې 538,391,000 زړې افغانۍ راټولې او سوځولې وي او همداراز په یو شمېر نورو ولایتونو کې هم د افغانستان بانک لخوا د افغانیو زاړه بانک نوټونه راټول او سوځول شوي. ملګری ملتونه وایي غزه کې جګړې د قحطۍ خطر رامنځته کړی. ملګرو ملتونو د جمعې په ورځ د ډسمبر په 22مه د مرغومي اوله د امنیت شورا د یوې پلان شوې رایې اچونې وړاندې خبرداری ورکړ چې د غزې په تړانګه کې د اسرایلو او حماس روانه جګړه د غزې اوسیدونکو د قحطۍ پر لور بیایي. ټاکل شوی چې د امنیت شورا د جمعې په ورځ د غزې په اړه پر یوه پریکړه لیک رایې اچونه وکړي. په دغه پریکړه لیک کې غزې ته د مرستو د زیاتولو غوښتنه شوې خو د اوربند یادونه نه ده شوې. په غزه کې په روانه جګړه کې د وقفې لپاره جلا ډیپلوماتیکې هڅې روانې دي. په داسې حال کې چې مرستندویه کارکوونکو په غزه کې اوسني شرایط د اندېښنې وړ بللي. د ملګرو ملتونو امنیت شورا دا اونۍ د غزې د جګړې په اړه د یوه پریکړه لیک د مسودې پر سر په خبرو کې بنده پاتې وه. او وروستی خبر همدا چې د افغان ترانس پروژې علمي سروې پای ته رسیدلې. د اوسپنې پټلۍ اداره وایي چې د افغان ترانس پروژې علمي سروې پای ته رسیدلې او سرپرست حکومت یې له افغانستان څخه د تیرېدو مسیر ټاکلی دی. افغان ترانس پروژه چې د ازبکستان له ترمیز تر مزار شریف او له مزار شریف تر پېښوره جوړیږي، منځنۍ آسیا د افغانستان له لارې د پاکستان تر کراچۍ، ګوادر او قسیم بندرونو سره نښلوي. د ازبکستان ولسمشر شوکت میرزایف د قطر له امیر سره په لیدنه کې په افغان ترانس پروژه کې د پانګونې غوښتنه کړې وه چې د قطر امیر په دغه پروژه کې د پانګونې ډاډ ورکړی دی. اخوا د اوسپنې پټلۍ ادارې وایي د قطر سربیره عربي متحده امارات او روسیه هم لیواله ده چې په افغان ترانس پروژه کې پانګونه وکړي. درنو اوریدونکو د دې سات خبرې ټولګه تر همدې ځای او تر بیا بلې ټولګې ښې چارې. د خدای په امان.